سلامونه دوستانو، هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. آیا هغه افغانان چې امریکا ته له 2021 کال نه را په دې خوا د پرول هیومانیټیریم پرول یا بشردوستانه ویزې له طریقه راغلي دي له ډیپورټیشن سره مخامخ دي؟ آیا د ټرمپ اخرنی اجرایوي امر چې صادر کړ او ویل چې مهاجرتي کیسونه به د 90 ورځو لپاره وځنډوي، کوم کیسونه په مستقیم ډول باندې اغیزمنه کوي؟ دا هغه پوښتنې دي چې ډیری شمېر هیوادوالو له موږ څخه پوښتلې دي او موږ غواړو په دغه ویډیو کې ورته ځواب ووایو. اول دا څوک چې په امریکا کې قانوني اسناد ولري، که چیرته تاسو د امریکا سټیزنشپ لرئ، د امریکا گرین کارت لرئ، دلته مو اسایلم اخیستی یا سیاسي پناه مو اخیستی وي، که چیرته اپروو یا اپروو نه وي، که چیرته ویزا ولرئ، هیومانیټیریم پرول ولرئ، نو هیڅوک نشي کولی چې تاسو له امریکا څخه ډیپورټ کړي. د ټرمپ هدف دا ده هغه کسان چې امریکا ته په غیر قانوني ډول باندې راغلي دي یا په غیر قانوني ډول باندې اوسېږي، هغوی له امریکا څخه ډیپورټ کړي. نو که چیرته تاسو امریکا ته پرول سوي یاستئ او تاسو ته په پرول کې معمولا 2 کاله وخت درکړل سوی، نو د افغانان چې په 2021 کې راغلي وو د هغوی بیا ایکسټنډ پرول تقریبا تر 2025 کاله پورې. که چیرته تاسو تر اوسه پورې اسایلم ته یا مو گرین کارت ته یا هم فیملی بیس کیس ته درخواست کړی، خو ښه ترخه که چیرته مو تر اوسه پورې درخواست نه یې کړی، نو مهرباني وکړئ یا خو عیسوي ته درخواست وکړئ که چیرته ورته کوالیفای یاستئ، یا هم که چیرته د فامیل غړي لرئ دلته لکه مور پلار یا خاوند یا میرمن یا بچان کولی شي د هغو له طریقه فیملی بیس کیس ته درخواست وکړي او اجاسمنټ اف سټاډیز وکړي. او که چیرته هیڅوک نه لرئ نو تاسو کولی شئ چې دلته سیاسي پناه واخلئ یا اسایلم ته درخواست وکړئ. که چیرته ستاسو د پرول موده ایکسپایر سي او وخت ختم سي او تاسو هیڅ ډول کیس ته درخواست نه کړئ، نو تاسو هم د ډیپورټیشن سره مخامخ کېدلی شئ. او بله پوښتنه دا وه چې اجرایوي امر چې د 90 ورځو لپاره کیسونه وځنډول، کوم کیسونه اغیزمن کړي دي؟ دغه اجرایوي امر ریفیوجي کیسونه اغیزمن کړي. ریفیوجي کیسونه یا مهاجرتي کیسونه هغه کیسونه دي لکه ایسایویس، پی 1 پی 2 دغه اغیزمن کړي دي او تر 90 ورځو پورې به په دې باندې کوم اکشن نه اخیستل کیږي. البته که چیرته تاسو فیملی بیس کیس لرئ، که چیرته تاسو والدینو ته درخواست کړئ یا مو میرمن ته درخواست کړئ یا مو د امریکا د ملاقاتي ویزې لپاره درخواست کړئ یا د هیومانیټیریم پرول لپاره مو درخواست کړئ، په دوی باندې هیڅ ډول اغیز نه لري دغه ایگزیکټیو آرډر چې ټرمپ ورکړی ده. او که چیرته تاسو ستونزه لرئ او غواړئ چې د اجاسمنټ اف سټاډیز لپاره اپلای وکړئ یا د گرین کارت لپاره درخواست وکړئ یا د سیاسي پناه لپاره درخواست وکړئ یا د ټراول ډاکومنټ لپاره درخواست وکړئ یا هم د بشردوستانه ویزې لپاره غواړئ درخواست وکړئ یا د فیملی بیس ویزې لپاره غواړئ درخواست وکړئ، په دوی ټولو کې موږ کولی شو تاسو سره مرسته وکړو. تاسو کولی شئ له موږ سره په 500 950 1450 شمېره اړیکه ونیسئ. مننه.